खुदा के सिवा किसी इंसान को मेयार हक न बनाए, किसी को तनकीद से बालातर न समझे। यानी हिस्सों कम द तनकीद न रद पर इस बांधे बालातर न दी। कसों पर अबू बकर बांधे तनकीद गई, कसों पर उमर बांधे तनकीद गई, कसों पर उस्मान बांधे तनकीद गई। नऊजुबिल्लाह तो कुल कर इजाजत दे दे तनकीद के वलिश। अल्लाह के दगा नजरिया द शरीयत द कुरान और सुन्नत पर अल्लाह के द बातिल दा और अल्लाह रब्बुल जलाल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सराहत सर बसावो बांधे द तरतीब त मन करी। अल्लाह रब्बुल जलाल कुरान के जिक्र के मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह रसूल जदा तावीक द कुरान दलील से वल्लज़ीना माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़ार द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द नबुवत तदख दावे द पर दलील द सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अलैहि अजमाइन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये उदन से जमात तैयार को चलद क़यामत द सवा पूरी तरह रवा पूरी इंसानियत द पर द हक मेयार दे अगर द हक नमूना दा इंसान चे रदल जमात आमाल तगूरी अगर तौर तरीक़ों तगूरी दावी रस्म व रिवाज तगूरी दावी जुंद व जिंदगी गूरी लेकिन चे दिन आयत के वही जिक्र कई द सहाबा किराम व जिहाद द सहाबो तबलीग द सहाबो कुर्बानी द सहाबो सदक़े द सहाबो यो सिस के तगूरी बेवस्ता सलम द दे खबर के वही वर की चे यकीनन सहाबा किराम अगर खलगो चे बमखदस मक्का बांधे दल से जमात न रागले न बतर क़यामत राशि कम ज़ात चे दल से जमात तरबियत करे यकीनन दल अल्लाह पैगंबर मोहतरमो अल्लाह रब्बुल जलाल अंतह संग खबर है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और दाहम मल गए तजुगुरी कले उसम दाता वासे दर की द प्लान की मल गए द प्लान की दोस्त थे तक दर सदी बेदबी होती द ख्याल व नसाते द खबकी खबर शेयर ताके वासितन दर लज जमा दोस्त जमा मल गए देता बेख्याल व नसातो मक्की हदीस में जिक्र को जिक्र अल्लाह पैगंबर फरमाए तासु जमा द साहबो मुबारक जमा ख्याल हो सकते अल्लाह अल्लाह फी असहाब और दो न्यूज़ है कुरान मजीद जिक्र की वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम अगर किसान चरदी साहबों ने रुस्तम राजी दावी शाम बसईद नर मोमिनान यक़ूलूना दिव बोए रब्बना ए रब ज़मूना इग़फिर लना तदीव अंदाज बताई वली इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान अल्लाह मंगे बखा और सहाबा किराम बखा ज़मूना मख्ती ईमान का वड़ा भी सहाबा किराम और मुरादी अबुई वला तजाल फी कुलूबिना इल्ला लिल्लज़ीना रब्बुल जलाल सहाबा किराम मुबारक ज़मून बजरों की सब इसम खिरे मरा वाला बोझ मरा वाला अदावत मरा वाला हसद मरा वाला सहाबा ने पारा ज़मून पाक हो सफा वसा वला तजाल फी कुलूबिना इल्ला लिल्लज़ीना इन्नका रऊफ़ुर इमाम राज़ी ने मौला तफसीर कबीर के अंदर दलाल लिखी वही मोमिन शान बता गया जब अगर साहबों से मोहब्बत साथी ना कोई मदह बबैनी ना कोई सिफत बकई और सुन चिदल सिनेवी साहबे किरामों की सिफत रद्द हुई साहबे किरामों खिलाफ जब वो कलम फज़ई नुकान खारिजन अन जुमलती अक़साबिल मुबिरीन दा सड़े बुमी खारिज तो मुसलमानों तो पूरे किस्मों सुमरा अक़साम दी आला दरा मुतवसित देना पाना के दाखिल लेना पादना के दाखिल लेना वो मुतवसित की दे तो ईमान पय्यों दर्जे की दे दाखिल में दे इस्लाम न बाहर दे ईमान तो हर दर्जे इमाम राज़ी की तफसीर के बिर की न बाहर और प्रेम योग खबरें तो किताब से वजूद नन सभा होता तो दानिशवान रागली थी मुदरिस से किताब करते हुए पेश को माँ अब वो इधर हुसैन साहब ने जिस साहबी गलती तो मुझ गलती न हुई और देना है तो पारब बासी अगर से जो नाराज़ ने जो ज़ियाद जिस साहबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन ने वो गलती से तशरीह हालांकि अल्लाह रब्बुल जलाल दे न मना की तासुबुरी तो बहुत जंगू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यवट लग मुजाहिदीन बताए और दई बांधे मुकर्रर लग होते जल्दी वगरेगी कफत हवशी के शिकस्त तासु रज़े न पड़ेगा दे अगर मैदान चीज़ करते नहीं तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह ज़बार बार वरगले इंसान का अंदाज़ा लगेगी कि बद्दे तरफ बांधे हमले के देशी
دا دوه طرفونه د دې وجې نه صحابه کرام نبي علیه السلام په دې ورډۍ مقرر کړي. بهرحال اوږده واقعه ده، مشرکینو ته شکست وشو او دا هغه جنګ و چې دوی مسلسل تیاری کړو، خپل ځناور څاروي د ځان سره راوستي وو، غلامان یې راوستي وو، ښځې یې راوستي وې. د امیر که څوک د جنګ نه تښتي خپله ښځه ورپسې اواز کوي پیغور به ورکړي چې دغه چېرته تښتي موږ چاته پرېږدي، موږ نه مال هر څه پاتې کېږي، چېرته به دومره مال غنیمت راغلی. لږ وخت کې پته وشوله مشرکین وتښتېدل. اوس دا صحابه چې جنګ یې کړی ستړي وو، دوی مال غنیمت راغونډوو، نور خدمت یې کوو. هغه د صحابه خپلو کې وران شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مطلب خو دا و چې د دې ځای نه ده حملې خطره ده، نو تاسو راځئ مه پرېږدئ. اوس شکست وشو کفارو ته، دوی وتښتېده، اوس د حملې غیره ختمه شوله. پکار ده چې موږ ورکوځو، د نور خدمت موږ نه وکړو. امیر منع کوي، نه رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړي، نه به کوځي. د اختلاف په یوډه نه راکوزه شو، بل ته پاتې شو. مړه خو خبره دې حد ته ورسېدله. د هغه طرف نه دوباره خالد بن ولید رضی چې ایمان نه راوړی، سره د ملګرو حملاور شو، دوی مقابله وکړله، شهیدان شو، میدان کارزار دوباره ګرم شو او خبره دې حد ته ورسېدل چې شیطان ته موقع میلاو شوه، اعلان یې وکړ ان محمدا قد مات. خبره دې حد ته ورسېده د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غاښونه مبارک شهیدان شو، بدن مبارک زخمي شو، او تر دې پورې چې کله جنگ ختم شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ نبی صلی محبوب تر د پلار بشارت. مشرکین ودره بدن ټوکړې ټوکړې کړو، د پوزې کټ کړې وه، وږې کټ کړې وه، سترګې راویستې وه، جبې کټ کړې وه، شونډې کټ کړې، مړه دا سینې سرې کړې وه، دا زړه یې ورته راویستې وه، چکونه یې ورباندې لګولي او د دې هر څه نه هندي هار جوړ کړی، غاړې ته یې اچولل، ترې خوشحالۍ به ته وکړي. او صرف د حمزه رضی الله تعالی سره نه شوي دغسې د نورو صحابو سره هم دغسې کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راغی دا حالت یې وکتو، د سترګو نه اوښکو دارې ووهلې او بیا یې وفرمیل که الله تعالی آینده په دې خلکو باندې ما ته غلبه او تسلط راکړه، زه به د خپل یو صحابي، زه به د حضرت حمزه او زه به د بل یو صحابي په بدن کې اویا کسانو سره د دې همدا کار کوم. قرآن نازل شو، اذا عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم. که تاسو بدل اخلئ په مثل لاندې واخلئ، زیاتې مه کوئ، او که صبر کوئ بیا دغه ډېره غوره. ځکه شریعت د خپل منونکي ته کله هم د حدودو نه تجاوز اجازه نه ورکوي. بهرحال اوس ګورئ دا څومره لویه پېښه وشوله، لیکن کله تاریخ اوچت پیدا شو، کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو ته به د تندي کې قوت نه دی راوستی چې او صحابو چې تاسو دا غونډۍ نه پرېښودلی، دومره لویه فتحه به شکست سره نه ویلی، دومره لوی نقصان به نه کړی. کله ژوند او زندګۍ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته دا ګیله نه ده. او بیا قرآن دا سوره ال عمران اوچت کړه، لقد عفا عنکم، لام توتیه ویل کېږي، دا په ماضي باندې داخله ده. لقد عفا عنکم زما دې قسمي، لام توتیه چې کله په ماضي باندې داخل شي معنی تسمیه فایده کوي. زما دې قسمي صحابو ما تاسو معاف کړي دي. بیا ورپسې نور کو پس راځي لقد عفا عنهم، پیغمبر تک ورته زما دې قسمي ما دې معاف کړي دي. دریم ته سوره ال عمران کې راځي واستغفر لهم، پیغمبره دیو پر الله نه بخښنه وغواړه. زه بخښنې غوښتو بیا څه ضرورت دی؟ معافي وشوله، په تاکید سره وشوله، بیا کوم ضرورت پاتې شو؟ هغه صحابو په زړه کې به راتلو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم به موږ نه خفه وي، الله خو معاف کړو، خو رسول الله به خامخا خفه وي. زموږ د وجې نه دومره لوی تره شهید شو، دومره لوی فتح په شکست سره بدل شوه. قرآن ویل واستغفر لهم، پیغمبره دوی لپاره بخښنه وغواړه د الله نه. نو چې کله صحابو کتل ګور نبي علیه السلام لګیا دی زموږ لپاره د الله نه بخښنه غواړي، نو د دې معنی دا شوله، د دې مطلب دا شوله چې رسول الله موږ نه خفه نه دی، موږ نه پریشان نه دی، بلکې قرآن مخکې راغی وشاورهم فی الامر. پیغمبره یو غلطي خو وشوله، خطا وشوله، خو هسې نه د دې نه پس تر صحابو سره مشوره کول پرېږدې، ترکې نه وشاورهم فی الامر. مخکې به شانتې د دیونه په خپل کارونو کې مشوره اخله، او کله چې مشوره درته درکړي نو دا مه کوه چې یاره بیا څه نقصان نو نه پیدا عزمت فتوکل علی الله. کله چې په یو مشوره باندې د تاسو زړه ووسکي، الله توکل کوو، بیا دې ته مه ګوره چې پلانکي موقع دا شوي دا شوي دا شوي